Butter. Sıçan değil. Başka öyle. Bası dışa bak. Dem bakıyor sırada peşime de bu işim. İmrana. Ha. Bası peşine miydi ha? Ha bası mı? İmrana. Derzi mi? Hazır raşı ha gana. Ha ha. Ha mı haşı raşı? Dottor, bu sana nere bası deli. İmrana. O İmrana. Çaldı. Maşum mıydı der basıra oluyor, zam der basıra. Anşaba ne basa peşine miydi? Mara ne pasam, zaba zaba. Pas anşaba. Zaba zaba peşmane ne kol zumda sir oje nisam. Haza bu nisam dasi zan. Yarra khatle. Ma ko peşmane ne kade lala ne pa gapri kuy gya. Pa zor be pa sur em bra hula to loras prata. Bara to loras se gapri. Chalde Imrana. راپاسې دی او راپاسې دا نن پښنه مېم نه کړه بچې پته ودی لګي څه پته و لګي خو سره پاسې ده ما پښمنې مېم نه کړه والله کې مې پروان شته دې اخوا مړا ولی پروان مې نشته لا خو لا یو لز بجی دی یار پښمنه مې ده کړه خدا لالا مې په غپ مې پوي په زور به پاسور یو ما یو کمزور یو بس په نهاره باندې رو جم نیسو مست خو لا دې ټیم دې لګرام وو پو پښمنه به دې موږ کولو بیا موږ پروا نه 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 مړه لالا و میرا کو را پاسا مل نه پاسم وی را پاسا مل نه پاسم مرته مل نه پاسم عمران را پاسا نه پاسم سنگ نه را پاسي پاسا مړا څه چل دې شابا جمع در نکی زرا زا څه ټایم دې ماس بخین دې شابا زرا زا جمع در نکی او داس کوا نه مړ له اوس ماس بخین شو دا کو لالا غرت دې بات چا ول پښمنه دې لو پاسا پښمنه دې را پاسي ګره دا حل بمي